دا ورو سوال کړی دی چې ما دا منخته کړی و چې زبا مال ورکوما چې هغه ما مبلغ یا هغه عدد ما خاص کړو چې دا به زه غریبانانو له ورکوم فقیرانو له اوس هغه منخته او نظرانه زه پوره کول غواړم خو یو ځوان مې ولیدو او د هغه نه خبر شوم چې هغه ځوان واده کول غواړي خو پیسې ورسره نه پوره کېږي د واده ایا زه دله پیسې د دې منختې ته ورکولی شم چې ما منخته کړو چې زه به غریبانانو له ورکوم چې دی پرې واده وکړي؟ الجواب ګوره زمونږ دا خلک په دې نه دي پوه چې دا فقیر څه ته وایي. لکه موږ پښتانه فقیر څه ته وایي؟ چې لارو کوڅو کې ګرځي لاسې نیولي او کپړې شلېدري او په فوټپات ویده کېږي دا فقیر دی. فقیر څه ته وایي تاسو ته دا پته شته؟ فقیر دوه قسمه دی، یو هغه فقیر چې هیڅ ورسره نه وي، یو هغه فقیر چې څه ورسره وي خو هغه یې پوره کېږي نه. لکه یو سړی دی کار لځي په پاکستان کې مزدوري لځي او د هغه 50 روپۍ تنخواه ده، ابل هغه تپوس کې په ده به زکات کېږي؟ غریب خو نه دی، فقیر خو نه دی، هغوی کار لځي، کار لځي خو په 50 روپۍ کېږي او فقیر دی. تنخواه شتي خو د تنخواه خو نه پوره کېږي، خراجات کارونه هر څه ډېر مسلې 50 روپۍ به څه کېږي؟ 50 روپۍ به نه خو غاښ نه ګرمېږي، 50 روپۍ سکی څه گزاره کیږي هلته 50 روپۍ؟ دی فقیر نه شو، دا فقیر دی، غریب دی. نو چې یو سړی دی مال ورسره شتي خو دا مال یې د خوراک څښاک نه پوره کېږي، د کور د اوسېدو نه پوره کېږي، د بچو نه پوره کېږي او د نکاح نه پوره کېږي. لکه چې دی نکاح دی دپاره کوي چې دی د ګناهونو نه بچ شي او د نکاح نه پوره کېږي، دیم غریب دی. بلکه دا روح خود منخت خبره کی، بلکه دا هغه فقیر دی چې دله زکات نم ورکولی شي. نو منخت خو له ورکولی شي. نو که چېرته یو کس منخت وکړي چې زه به غریب له پیسې ورکوم یا غریبانانو له، او بیا دې ته څوک داسې میلاو شي چې هغه نکاح کول غواړي او د نکاح طاقت یې نه وي، نو دا سړی هم په غریبانانو کې شمارلی کېږي، د ده سره مرسته کولی شي او د نظرانې او منخت د پیسې دله ورکولی شي.